خبر ادا عزیزانو نرمنگ او تاسی مسلمانان دروافظ نہ متاثر کیگو عجیب خبر ادا چاچ د حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما گریوان تلاس وا چولو چاچ حسین ابن علی رضی اللہ عنہ میدان کربلا تا پکم وعدہ را گختو چا وعدہ خلافی وکڑا چا ورت خطونه اولیگل او کم خلق چ بیا دی عبداللہ ابو عبداللہ حسین ابن علی دہاغین شات بے سگلاڑل نو لگ بدی خبر اندرتا رنا اچم ان شاء اللہ منگو تاس اہل سنت والجماعت دا تاریخ تقریباً دمر خیل نساتو نو غیر دینی بلگیوی اوی بخام خا خپل کردار سر ترسی منگو تاس عوامیو نو عوام پا غور زیر خبرو بانی دوکا کی گی نو لگ سوچ پا کار دے رنو منگو استاز خودی رخ کلے دین دے کم دین چی سور لس وکال اولان دے را روان دے کم دین چی منگ تا صحابو پا خپلو وینو باندے را او رسولو نو بیا منگو والی پا دی کی زان تخپلے خواہشاتو پسی لار شو او دا ارچا خبری تا چکم دے بس بیا ودری کو چی او دا لالا میں خوائی نا لگ احتیاط پکار دے عزیزانو حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما مبارک پا مدینہ منورہ کیو او مدینہ منورہ کی چکم گورنرو یزید اگی تا خطرہ ہو لے گلو یزید ورتول چے حسین ابن علی او عبداللہ ابن زبیر دا پا بیعت زما بانی مجبور کا چے زمانہ بیعت ہو کی عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما دا مدینہ منوری گورنر را اغختو آگے ورتول دا سے چل دے جو حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما مبارک سے فیصلہ اکڑا زما بماغ فیصلہ بھی حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ مبارک را اغختو آگے تول چی دا سے چل دے چی تا تا پتہ دا جو حکومت یزید تا پاتشو او دتا خدا سے خطر علی گلے و یزید ورتا ویلو چھتا سے ورتا موئے چھے امیر معاویہ رضی اللہ عنہ وفات شوئے دا سے بورتا نوئے حسین ابن علی و عبداللہ ابن زبیر تب اوئے چھے امیر معاویہ بیمار دے رضی اللہ عنہ او اغیب پخپل جن باندی یزید امیر منتخب کو او تا سے تا پیغام دے چھے دے یزید پلاس باندے زما پلاس بیعت بیعت دا دے یزید پلاس بیعت دے حسین ابن علی ڈی روخیار اگر دا سے چل دے چی دا کم خط چی دے دا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ خط ندے دا امیر معاویہ خط زر خپے جنم رضی اللہ عنہ دا خط آگا ندے او امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ دنیا نے تشریف آوری کرے دا اتلے دے دنیا امیر معاویہ دیر لوی اخیار او ماما د ټول امت د جناب رسول الله دی اکلم داس نه کوي امیر معاویه رضی الله عنه مبارک ډیر لوی شان خاون یزید او داغی په کابینه کې داسې صفات چې هغه زما خوښ نه دي دا خد امیر معاویه نه دی ځکه صحابه د رسول الله د دین وړاندې امیر المؤمنین سیدنا علی المرتضی رضی اللہ عنہ چھ زما پلارو زما پلار د چانہ پدی خبر بیعت نہ دے اغستے چھ زما پ زوی باندھ تاثر اٹول شی او داغینہ اڑان دے سیدنا عثمان ذی النورین رضی اللہ عنہ امیر المؤمنین دے اغد چانہ بزور باندھ بیعت نہ دے اغستے چھ زما د زوی نہ تاثر اگی حکومت او منے او داغینہ اڑان دے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ چکلا دا ظالم دخوان پا خنجر او لگی دو بدن نوی نروانے وی نو سیدنا امیر المؤمنین عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ
شورا را جمع کړه، او شورا کې اهل علم اهل رائے لوی خلق کینول، او ورته ویل تاسو زمانہ بعد با پخپلو کې یو مخلص انسان انتخاب وکي چې کوم تاسو ور باندې اتفاق راغی په هغه کسانو کې زما د زوی نم رائے واخلی، عبداللہ ابن عمر نا رضی اللہ تعالی عنہ. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہم انا بمرایا واخلیں، لیکن عبداللہ ابن عمر با امیر المؤمنین جوڑی گینا زکہ داڑی لوی بار دے ما یوڑلو زما بچے اڑلے نشی، فلہذا زدا بار پخپل بچی باندھے نہ چو تاسی ور تخ کسان منتخب کے خو زما د زوی نم پکې مشوره والی. نو عمر رضی اللہ عنہ مبارک هغه داسې کار کړی، نو امیر معاویه خط نه دی داسې هغه نه دی ویلی، بس او که خط لیکلی شوی د هغه د وفات نه بعد لیکلی شوی، او که خط وی نو زه هم د خپل پلار او د خپل پلار نه وړاندې د خلیفه ثالث عثمان ابن عفان او داغینه وړاندې د خلیفه ثانی سیدنا عمر فاروق رضی الله عنه، او داغینه وړاندې خلیفه اول سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه مبارک داغی حالات زندگی ما ته وړاندې دا. فلهذا زب دی بانی مشوره وکم، حسین ابن علی رضی الله عنه واپس لاړو، مالا ټیم راک مروان د دې گورنر کلک معاونو، خدای دی غلط مشاور چاته نه ورکی. دا یو خبره زما وره، دا مدرسه چې مونږ چلو خدای دی غلط مشاور مونږ ته نه راکی، غلط مشاور به مدرسه وړانه کی، غلط مشاور به ریاست رنگ کی، غلط مشاور به فساد جوړ کی. نو دی وجه نه مشوره چې اخلی د خو خلقو نه مشوره اخلا، هر چا نه مشوره ما اخلا. مروان ورته راغی گورنر ته وی ورته وی ززان دی غرکو وی ولی وی یاد سات حسین ابن علی بعدت تیار نہ دے تا زمانہ مشورہ غستے وے و گورنر تا بد حسین ابن علی نہ فوراً سر قلم کڑے وے تا باغ وجلے وے بے دی بار تا ولی پری خود لو گورنر ورتا مخرواڑو ورت اے مروانا پجب باندھ گنگشی مات گورا او اغ شنڈی چ رسول اللہ کل کڑی دی آغ بدن چ رسول اللہ زان سر نزدی کڑے دے مات گورا او پاگی بانی تور اچتی دو تگورا وی جب دی گنگشا تمالا داسی خبری کے دا خوڑی غلطی خبری کے زو حسین ابن علی بانی گزار کول داستا سوچ کے سنگر آگلا مروان ورتوی تا تا یزید ندی لکلی چی خبر ہے اونا من لقتل کا ورتوی مال دی یزید اس زر خطو نرا اولی گی لیکن زبا کلم ترپ حسین ابن علی بانی وجد نکم کار میں سدے حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ مالارو دو رضی بعد بیرا ہو گفت سرنگ چل دیو کو مشورہ دیو کلا مرگورو سارا ورتوی مال درے ورز ٹیم راکا مازیگر چلاڑو عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما مبارک تویل جدا سے چل لے چدا خلخو من مجبورئی او زخو بیعت زکا نکم چدا یزید متعلق او دا غید عملی متعلق اگی سر بازی دا سی کسان دی چی اگوی زما دنی کد سنت خلاف ورزے نکی پا بازو بدعاتو کی مبتلا دی او زینشم برداشت کولے نزور سر بیعت نکم. عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ مبارک مازیگر چنور پریوتو اوخی غلی را اویستلا او مکی مکرمی تراغی حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ صحابو سر مشورہ اگڑا او بازی صحابو ورطویل چیدا سے چلو کا چی مکی تلان شا او مکہ کی پاتی شا زکر تادل تا مجبوری خام خادر نبیعت اخلی تبیعت نو ورسر کے چنگے ورسر مکی مکرمی تلار شو والتی سار شو. حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ مبارک دخپل ٹول بچو سر را گئی وریرون ورسر دا مسلم بن عقیل بچی ورسر دا جعفر بچی ورسر
رضی اللہ تعالی عنہ مات خاندان رسول ټول د مدینه منورین را روانې دل. شپه کې د خپل نیکه مبارک قبر ته لاړو، ودرېدو، سلام الوداعی پیش کو، او به ویل بابا جانا ما ستا کلی او خار نه پرېښودلو، مجبوره یما یو طرف ته ستا اغا نبوی عظمت را باندې دومره اعلا دی او بالا دی او اوچت دی چې ما د یزید بیعت ته نه پرېږدي، نو فلهذا بابا جان از دن رخصت اخلم او زم مکی مکرمه ته. وی اهل بیت مبارکان ټول ماشومان جاری، حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما مبارک را روان شو، مکی مکرمی تراغ مکہ مکرمہ کی صحابہ کرام عبداللہ ابن عمر ور تراغ، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ مجمعین صحابہ کرام ور ترال ورتوی، اے حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ من خبر یو چی تعالی د کوفی نہ خطو نرالل، د کوفی نہ سو بوجی ڈکی ڈکی خطو نرالل، ار یو بوجی کی پزرگون خطو نہ پرات دی، د کوفی والا خلق وی اے دو علی رضی اللہ عنہ زویا، اے حسین ابن علی زر زر رازا مونتا نہ بیعت کو تے زمن امیر المؤمنین، بعض علماء فرمائی سلوی خزر خطو نرال، بعض وی دیر زر خطو نرال، بعض وی اتل زر خطو نرال، امیری معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ خبر نہ دے کہ زما دے بچی دے لاس دا غی گورنران با دا سکی، امیر معاویہ بعض خلق روافظ نظم دا سنیانم دوکا کئی دیر خیل کوئی گورے صحابہ صحابہ دی